دا شان د پښتون نه دی طریقه نه ده د نرو مالک د خپل ضمیر یم وړی مې نشي په خبرو که بې له خدایه ټیټ شو چاته یا که چېرته خرج شو که بې له خدایه ټیټ شو چاته یا که چېرته خرج شو دا سر به مې سر نه وي دا به مات کړم په ډغرو یو سر د سلو سر وي خو چې سر د سړي سر وي یو سر د سلو سر وي خو چې سر د سړي سر وي چټي خلک نازیږي په نفرو په لښکرو چې هر غټ سر ویني ته وې دغه د شاګل دی نادانه د چا سر به پړسوړي وي ډمبرو په کان کې د ډیران د بدخشان لالونه ګوري مڼې د کابل نه وي په پټي کې د ټیپرو راځه مسروره ته هم خېټه ورشه شمله ورشه راځه مسروره ته هم خېټه ورشه شمله ورشه د کار سړي معلوم نه دي بس شمار دی د کپرو بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیکې هیلې او ډېر زیات احترامات مینه او محبتونه او ښه ساعتونه مې ومنئ قدرمنو پروګرام دی د جندي مازدیګر او زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری اکرام مرزوال یو وارې بیا تاسو ته د ادبي چینل په دغه شیشه باندې مخاطب یم امید ساتم چې روغ به یې جوړ به یې او ژوند ته به تازه یې قدرمنو زموږ د پروګرام مقصد کوم ملګري چې د پښتو په ادب کې شعر لیکي هغې لیکوال له هغې شاعر له ځان رسو په دغه سلسله کې نن راغلی یم هوتمانزو سیمې ته چېرته چې زموږ رور تکړه شاعر او ځوان لیکوال جناب مسرور پښتون صاحب ژوند کوي دا پروګرام مې را جوړ کړی دی هوتمانزو سیمه کې د ټولو نه اول زه خپل ګران او قدرمن مېلمه ته په خپل پروګرام د جندي په مازدیګر کې هرکلی وایم ډېره زیاته مننه کوم چې دومره مصروفیاتو کې زموږ دپاره وخت ویستو زموږ دا دعوت یې قبول کو یو جهان مننه مسرور پښتون صاحب ستاسو په خپل پروګرام کې درته هرکلی ویم ډېره مننه اکرام الله جان مرزوال صاحب تاسو ته هم هرکلی وایم او هرکله راشئ ستاسو دا زیار او دا ستړی یقینا چې د ستایلو وړ دي د ادبي هڅو او هلو ځلو مو ستاینه کوم او د جندي مازدیګر ټولو مینوال ته سلامونه او احترامات پیش کوم او ستاسو یو جهان مننه کوم چې په خپل راتګ مو ونازولم او یو څو خوږې او ګلورینې شیبې مو زما په نوم کړي ډېره مننه مننه مسرور پښتون صاحب زموږ دغې کتونکو سره خپله لنډه غوندې پېژنګلو کوئ نو ډېره زیاته مهرباني به وي زما پېژنګلو نامه مې مسرور تخلص مې پښتون دی په شعر او شاعرۍ کې تخلص په ځای نامه کاروم په ادبي نړۍ کې مسرور یادېږم او د اشناغر د سیمې د هوتمانزو علاقې سره تعلق لرم او په آخري ځل د 2018 کال نه را په دې خوا په ادبي میدان کې هلې ځلې کوم ډېره زیاته مننه مسرور پښتون صاحب چې تاسو زموږ دغه مینوالو سره خپله پېژنګل وکړه نو ټیم هم ډېر نه لمه راځم د شعر او شاعرۍ طرف ته نو څو کلامونه به زموږ د ملګرو سره او دغې کتونکو سره شریکوئ چې دا مینوال ترې خوندونه والي ډېره زیاته مهرباني به وي د جندي مازدیګر ټولو مینوال نه زما دا کلامونه زار دي یو نظم دی چې وریځې د پښتو ورته زنځیر شولې په پښو کې وریځې د پښتو ورته زنځیر شولې په پښو کې او سپوږمۍ ځکه د شپې تیارو کې ګیره ښکارېده چاپېره که رڼا وه خو ډیوې لاندې تیاره وه پر مخ د اطمینان به ځکه ویره ښکارېده حساب که د ابجدو شي ما نشي غولولی حساب که د ابجدو شي ما نشي غولولی ای دا هنر مې زده دی او د دې هنر باچا یم تاسې به یې پټې د پردې شاته نیولې ستا نښو ګوتې لږې یوه ډېره ښکارېده څه تمه رانه ونه ساتئ ځکه چې بنده یم څه تمه رانه ونه ساتئ ځکه چې بنده یم او جنډې راباندې ودروئ مزار راباندې جوړ کئ خپل نیت باندې ولي وم او دا مې کرامت و راستي د هر یو یار راته برسېره ښکارېده او سحر به مې مولا کړلې ماښام له به مې شوې سحر به مې مولا کړلې ماښام له به مې شوې او چې ما به مې زرما ویل او تا به مې زرمې
د وهم او ګمان چپو په مخه وي اغستې دا نښه د زبر به تا ته زیره ښکارېده هر څوک مې خواري وه خو خواري به مې عبس وه هر څوک مې خواري وه خو خواري به مې عبس وه او بې وټه هېرول زما د وس خبره نه وه یو تت غوندې یاداشت به مې په ذهن کې دیره و یو تت غوندې یاداشت به مې په ذهن کې دیره و او د یاد له پنج وتې وه په هیره ښکارېده ډېره مننه او له شرمه به مې سترګې کړلې ځمکه باندې خښې له شرمه به مې سترګې کړلې ځمکه باندې خښې او اسمان ته د حیا به مې اوچت کتلی نه شو دا زه د خپل وجود زندان کې داسې بندیوان وم سرمن د خپل وجود رانه چاپېره ښکارېده دودونه د بلبل خو مې خپل کړي هسې نه و زما په خوله نغمې د محبت خو هسې نه وې ثانې د تمامې دنیاګۍ په ګل کې نه وه په حسن کې وتلې وه نمیره ښکارېده د ټال قصه کې نه وي او که ټال ته دې تادي وه د ټال قصه کې نه وي او که ټال ته دې تادي وه او مسرور درته حیران و چې دا څه در باندې شوي شمکوره که آزاده پېژندلو دې کم کوي وي چې هره یوه ونه درته بیره ښکارېده ډېره مننه یو غزل به بل ویم ستا د ژمنو بام له هغسې لازم او رازم ستا د ژمنو بام له هغسې لازم او رازم او ستا د در سلام له هغسې لازم او رازم ستا د ژمنو بام له هغسې لازم او رازم او ستا د در سلام له هغسې لازم او رازم او د خالی دیوال بلو باندې د سترګو مرغۍ پرېږدم د خالی دیوال بلو باندې د سترګو مرغۍ پرېږدم او چې عادت یم پام له هغسې لازم او رازم تصور کې د رخسار باندې د زلفو لیک ته ځیر یم تصور کې د رخسار باندې د زلفو لیک ته ځیر یم او دغه مې مولام له هغسې لازم او رازم او که تازه هم شي نو ړنګ شي چې د سپینو اوښکو لیک دی که تازه هم شي نو ړنګ شي چې د سپینو اوښکو لیک دی او یو ړنګ شوي نام له هغسې لازم او رازم د رنګونو مازدیګره اوس د لمر د دیدن تت دی د رنګونو مازدیګره اوس د لمر د دیدن تت دی او د ژړا ماښام له هغسې لازم او رازم د نظر خمار مې هغسې په ځان پسې راکاږي د نظر خمار مې هغسې په ځان پسې راکاږي او لا د شونډو جام له هغسې لازم او رازم او د کتو بلا دې واخلمه نه مرم او نه رغېږم د کتو بلا دې واخلمه نه مرمه نه رغېږم او سا مې ګیب د سام له هغسې لازم او رازم له مرغوټه به یو ورځ په دغه لومه کې بانډیم له مرغوټه به یو ورځ په دغه لومه کې بانډیم او چې د زلفو دام له هغسې لازم او رازم ډېره مننه جي او د الهام په وزر ناسته د شعرونو پرښته یم د الهام په وزر ناسته د شعرونو پرښته یم او د مسرور کلام له هغسې لازم او رازم ډېره مننه جي ډېره زیاته مننه مسرور پښتون صاحب دا زمونږ نننې د جندي په مازدیګر کې میلمه و ډېره زیاته مننه کومه په اخر کې بیا هم چې زمونږ د پروګرام دپاره ټیم راکړ دې وخت سره زمونږ خپله خپرونه د جندي مازدیګر اختتام ته رسي د بلې مرکې پورې په الله سپارم ښاد آباد او بریالي اوسئ د لوی الله په امان